دا یو روس سوال کړی دی چې زه د غریبانو سره ښه کوم او وخت په وخت صدقې او د الله په لار کې مال لګو، هیڅ چاته نه ویم. الله ته پته او بیا ما ته پته، او هغه کس چې چا سره منډه ووه. خو کله نا کله زه دا خبرې خپلې ښځې ته کوم د دې دپاره چې دې کې هم دا صفت راشي او دا هم د غریبانو سره مرسته کوي، او که سبا له زه نه یم نو چې دا په دې لار روان وي نو الله مال اجر راکوي. خو شک راته دا راځي چې دسې نه د دې د لاسه زما د عمل خراب نه شي. نو د دې کار گنجایش په شریعت کې شتي او که نه؟ الجواب دا خبره خو واضحه ده چې څومره یو عمل پټي نو دومره اخلاص ته نږدې، څومره چې یو عمل پټي نو دومره اخلاص ته نږدې، او څومره چې عمل پټي دومره د ریاکاري نه محفوظ وي، او څومره چې یو عمل پټي نو دومره د خودنې نه د اورونې نه د دې هر څه نه پاکي. امام بخاری باب یا خوده په خپل کتاب کې باب صدقه السر، باب دې په بیان د هغه صدقه کې چې هغه په پټه ورکولی کی. بیا هغه حدیث راوړی دی د هغې نه ټوټه راغستې ده، هغه اووه کسان به د قیامت په ورځ اووه قسمه خلک د عرش په سوري کې ولاړ، یو پکې څوک دی؟ ورجل تصدق بصدقه فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه. او هغه سړی چې صدقه ورکوي نو دومره پټه ورکوي چې د ګس لاس ته پته نه لګي چې د ښی لاس څه ورکړو. او هغه آیت پکې هم راوړی دی ان تبدو الصدقات فنعم ما هي، سورة بقرة کې الله وی که تاسو صدقې راښکاره کوي هم خدا وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، او که تاسو پټوي نو د بیا ډېره غوره ده. معنی ده چې صدقه به ښکاره هم ورکولی شي په پټم او غوره هغه به پټه ده. امام طبراني یو حدیث راوړی دی سندن صحیح دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان صدقة السر، پټی صدقې د الله غضب ختموي. پټی صدقې ویلې، پټی صدقې د الله غضب ختموي. نو غوره ده چې انسان صدقې ورکوي نو هغه په پټه ورکي، الا که چېرته په دې راښکاره کولو کې یو شرعي مصلحت وي نو بیا صحیح ده. لکه امام ابن کثیر رحم الله خپل تفسیر کې دا خبره کړې ده مدقه آیت لاندې، وی دې آیت نه دا خبر راووته چې صدقه په پټه ورکول غوره دي د دې نه چې سړی په ښکاره ورکي، ځکه چې دا د ریاکاري نه سړی لرې ساتي. الا دا چې که چېرته مصلحت پکې بیا صحیح ده. مصلحت څه دی؟ لکه اوس یو سړی دی عالم دی امام دی، امام معنی یعنې خلک یې تابعداري کوي، نو دې لازم به کله نا کله بعض کارونه ښکاره کوي به ولي چې خلک یې ویني او هغوی په دې نقش قدم روان شي. خو په شرط دی چې دې سړي په ځان باندې یقیني چې شیطان راباندې نه زورور کیږي. که چېرته په ځان یقین نه وي نو بیا نه، خو چې په ځان یقیني چې ریاکاري پکې نه راځي او نیت مې برابر دی او دې یو عمل کله نا کله راښکاره کی دی دپاره چې خلک یې ویني او دې خلکو ته رایاد شي دا عمل او دا خلک پرې عمل وکړي، نو بیا په دې کې څه حرج هغه نشته. نو دا رور چې خپلې ښځې ته دا خبرې کوي دې دپاره چې دام صدقې د الله په لار کې ورکوي او مال لګي د الله په لار کې، نو دا کار څه دی؟ هر وخت صحیح دی. مصلحت
دای جواب دی نه ما دوی چی سلی بزن یقینی چی نیتی نگر ورد کی مصلحت خوب کشتی تاسو بیا خزی تویلی چی خوچی مصلحت بکی مصلحت واقع بیان کو اگه سم مصلحت وی چی دا خزم پا دیلار روانی چی دا مصلحت نی نو دی کولی شی خو چی بزنی یقینی چی شیطان دی نیشی گر ورد کولی پا نیت کی بیا سیده او کچر تا بزان یریگی او کمزوری نبید دین زان لرساتی والله اعلم تا یو خور سوال کرده ده مهواری بیماری ببارکی او دا مسائل چی دیده دی حیز دا مهواری دا او دا میشت دا بیماری چی رجی بزنانو دا اگا مسائل دی چی یعنی علماء دے بارے کوئی جدا خگران مسائل تھی کوشش دا پکاری دا مؤمن دا پارا جدا خپل دین نزان خبر کی لدی مسائلو نزنانو لمزان خبرو لپکار دی مسلمانانو عام نارینو لمزان خبرو لپکار دی بولی نارینو تسے زورت دے خپلو بیبیانو تبی خیئی بس دق زورت تے بس پا گناہ کے واقعی نشی بارک اللہ وفیک چی دیتا خوبتا ہو لگی کہ نشی دیتا ہم کی دا خزیت سر نزدیکت سیدے کندے سی کوکم نسبی سبنی چی دیتا خبری کہ دا مسائل زمانگ با ملکونو کی با کتابونو کی پاتی شیری او یہ با مدرسو کی بیانی او بہر بے پا جمعات کی نبیانی ولی ویدہ جی باریک تی تا باریک ساتھ ہوئی ای باریک سمجھتا ہوئی رسول پوری بری باریک تو اسے دا باریک ٹکی نہیں دے ویلی نو باریک سمجھ کر شو نازکی حساس مسئلیت دے مطلب سیچے حساس تھی سیچے اللہ نوی او پا دی کور کی چلی دا ڈش پروپ تی دا حساس ندی دا دی انڈیا دا ڈمان چی گڑی گرا گڑی گی پکی او دا انگریزان پکی کتا برکی گی او دا پختنو دا ڈمان دا حساس ندی دا ٹک ٹاک دا فیس بوک دا یوٹیوب چی دا والی گوری دا خزی گوری دا حساس ندی دا پا دی بازارونو کی چی دا خزو کم حال درا شو گورا دا حساس ندی دا دا زنانو چی کمی فیشنی رو تی دی کم او کچھر تیو عالم خبر شروع کی دا حیز مسئلہ بینی یا دا زنانہ بلدی سو باریک مسئلی رواق استی ہوئی دا تبیدل تباریک رہا دیش دا زمان پا مخی دی سو کوئی جرا باریک مسئلی دی زول اسم جواب ورکو خوچوئے والتا غریبانان اکثر مولیانم دا کلیوانو تناسی کنا دا کلی چی کم خلق یا کوئی زمان مولا دی زمان مولا سمت لب دی اب بس چا خود دلی سو گوری مولی سے بیا مسئلہ بدلی اکثر خود معلوم ہم نہیں زکر چی در دیو فائدہ ذکر کم ہر محراب کے وہ دلی دن کے گورے علم نہیں دیکھو جماعت تے کلب قاری محقی کی گی کلب نمچ قاری محقی کی گی کلب اسے بناوٹی قاری محقی کی گی کلب یو عام سڑے محقی کی تب اٹھولے تسے علم بہت ہے علم چاہتا ہوئی چی با قرآن و حدیث پوئی ہر محراب کے وہ دریدون کے با قرآن و حدیث میں پوئی نا تا بدگمانی نا دا حقیقت تے دا وڑا وڑا جمعتون چی کنا او یا دا وڑا وڑا قاریان چی پہ دیکی لوگ تا کوری مولیان نہیں تو یا ربانا تم اکثر اسو سرطنے ہیں جی قاریم پورا نہیں
یو سو سورتونو ته یادی او بس دغه د جمعې خطبه اکثر هغه د کتاب نه کوي او یا که د کتاب نه نه کوي بس یو دوه درې خبرې یادې کړي په مخه وي هغه یې دومره ویلي چې هغه ورته سمه یاده شوي. ښه، او دا خبره زه د سلفي او د غیر سلفي هم نه کوم، دا زه ټولو باره کې وایم. دا هم نه چې یو سړي باندې نوم د سلفیت پروت ته وي دی به مولای غټ. خبره د علم ده، که سلفي دی او که غیر سلفي دی، چې علم یې نه کړی که نه او د علماو سره نه پاتې شوی او بیا د علم په دې میدان کې وروسته بیا نه پاتې شوی، دی په مسلو نه پوهیږي. دا مسایل چې کوم دي، دا زموږ دا خویندې اکثر زموږ نه تپوس کوي، دا ګورې نه ورځي هغوی له ډېرو له نه ورځي، او دا پیچیده مسایل دي، ګران مسایل دي. یعنی ښه تکړه تکړه علما چې کله فقه مسایل بیانوي او د کتاب یا باب الحیض او یا نفاس او دې ته راورسي، نو دا وایي ډېر ګران مسایل دي. نو دغه غریب به پرې څه پوه شي؟ نو د هغه سره ښکلې خبره بیا څه ده؟ دا جوی حساس مسئلی دی. مزه شو مولوی صاحب پکې د بیان نه څه شو؟ خلاص شو. دلیل څه دی؟ باریک دی. بعض وایي سورة النور مه بیانوه، الله اکبر، یعنی د خلکو د عقل ته ظاهرا اوس د الله کتاب ښه سورة النور په سپیکر کې مه بیانوه. هلاکه سورة النور نه، سورة یوسف، سورة یوسف، سورة نور او دا سورة احزاب، بعض آیتونه سورة النساء. زه خو یم چې دا خو سم بیان شي چې پته ولګي د شرعي پردې د حیا د عزت د څه نو بعض وایي دا مه بیانوه، حیران به شي. د الله نه خو څوک زیات غیرتي نشتي کېنه، بیا په الله پسې د پیغمبر نه زیات څوک غیرتي شتي نشتي چې هغوی بهیې کړي دي، نو موږ څوک یو؟ بلکې اوس د سعودي عرب د علما دي مستقل کتابونه یې لیکلي د زنانو په مسایلو باندې، مستقل ښه غوړ کتابونه د زنانو مسایل. خو هره مسئله راغستي او په هغې دلایل ورڅخه خبرې ورته ټول اسانه کړي، سوالات جوابات ته کېږي، ټول خلک یې اوري په ټي وي په ریډیو، ښځو ته ټلیفون کوي او دغه شان ډایرکټ تپوس کوي. پوه دي، هغوی هغه زنان هم پوه دي او د دوی هغه علما هم پوه دي. نو زموږ خو مولیانو دغه علما بیان کړو، اوس دې ښځې له به دا طاقت څوک ورکوي چې تپوس وکړي؟ هغوی د خاوند نه هم نشي کولی، خاوند ته هم دا خبرې نشي کولی، او که د خاوند نه وکړي نو خاوند غریب پوهېږي؟ هغه زه له څه نه خبر شي. هغوی دغه وایي چې پراټه پخو سار او دا کور سپا کو، زما د رونو زما د مور پلار خدمت کو، بس دغه دغه په کار چی نور دغه مخکې دې سره کار نشتي چې دا به دین خبر دا که نه دا لا پیژني نه پیژني پیغمبر پیژني. خو چې کور سپایي او پراټې مزداري او کور کې د خپلوانو خدمت کی دی مسلو دپاره د مشکات چې زموږ کوم درسونه دي د بلوغ المرام د عمدة الاحکام هغې ته رجوع پکار ده طهارت په مسایلو کې، هلته ما تفصیلا دا مسلې بیان کړي دي. د خور دا سوال کړی دی، ما باندې چې وي کومه بیماري راځي، مخکې به وي په میاشت کې اووه ورځې وه، اوس ګډوډه شوه، کله درې کله څلورې، بیا په هغې کې مشکل دا دی چې کله وینه یي او کله زیړوالی او خړوالی، او کله داسې شي چې میاشت پوره تېره شي او د بیماری په دې ورځو کې صرف زیړوالی او خړوالی بیماری وینه نه یي. سوال دا دی کوم وخت کې چې دا زیړوالی او خړوالی دی وخت کې به مونځ کوم او که نه، روجې به نیسم او که نه. او دویم سوال دا دی چې دا کله چې وینه او کله خړوالی زیړوالی، نه خړوالی زیړوالی به سپا د سپا حالت حسابېږي که نه، دا به هم په حیض کې حسابېږي؟ الجواب، حیض د وینه خو معروف وینه ده، زنانه یې پېژني. هر چې
د دې وینې سره د زیړوالې او خړوالې راځي، نو د دې احوال دي. کدا مسله مختصر یادوي او یادم کړه کنه، نو ډېرې مسلې به دې سره حل کېدې شي، ډېرې مسلې. او که زنانو ته دا مسله داسې وښوولی شوه کنه، نو د هغوی ژوند به په سکون شي، ځکه زنانو ته دا مسله ډېره زیاته راځي. مختصر دا مسله داسې یاده کوي چې زنانو باندې چې کوم زیړوالی او خړوالی راځي، د هغې درې احوال دي، درې اقسام دي. یو زنانه باندې د میاشتې د بیماری راله، وینه ده، وینه چې ودرېده نو په وینه پسې زیړوالی او خړوالی شروع شو. یا داسې ووایه په اوله کې زیړوالی او خړوالی او بیا پسې وینه راله. الغرض د خړوالی او زیړوالی د دې وینې سره څه دی؟ یو ځای دی، یا تی مخکې دی یا تی وروسته دی، خو متصل دی. نو دا به حیز شمارل کیږي، دا به څه شمارل کیږي؟ حیز، یعنی موز نشي کولی، روجی نشي نیوی، خاون ورسره نشي ملاوی دی، ځکه چې دا هم حیز دی. ولې حیز دی؟ ځکه چې دا د حیز د وینې سره څه دی؟ متصل دی، په منځ کې طهر او صفایي نه ده راغلي. او دلیل په دې باندې دا دی، د روایت امام بخاري معلقن راوړی دی، امام مالک په موطا کې راوړی دی، ام علقمه وایي وكانت النساء كان النساء يبعثن إلى عائشة رضي الله عنها بالدرجة فيها الكرسف فيه الصفرة من دم الحيضة. وعائشة رضي الله عنها لبا زنانو لوخر ليجو دي سيقول لك انت لوخر وباقيك بمالوش براتو او په دې مالوچو باندې به زنانه ځان وچ کړی او هغه زیړوالی به پرې لګېدلی و. تپوس به یې کوو د عایشې نه چې دې باره کې ته څه وی، ګوره هغوی سره دین دومره کم، او موږ که هر قسمه بې حیایي دې کېږي هغه دې کېږي، خو چې د دین مسله راشي نو بیا دې بعضو ته د خپله نام نهاد پښتو را یادې شي، او یا هغه غیرت چې څوک یې غیرت ولا منیم نه، خو هغه دته بیا را یاد شي دغه ځای کې. باقاعده د صحابه کرامو بیبیانو د تابعینو بیبیانو به عایشې له مالوچ کې دغه زیړوالی او خړوالی رالیږو چې ته دې باره کې څه وی، موږ څه وکړو، مونځ شروع کړو که نه؟ نو هغې به ورته وی لا تعجلنا، تادي مه کوئ. دا هغه وخته پورې چې تاسو هغه سپینې اوبه نه یې لیدلې چې د هغې سره زنانه ته پته ولګي چې زه اوس پاکه شوم، دا هغه وخته پورې صبر کوئ. دا دلیل دی په دې پورې، په دې باندې چې دا زیړوالی او خړوالی به څه کې شمار شو؟ په حیض کې، ځکه چې څه ورته ووي وي صبر کوئ. صبر کوئ معنی د څه نه؟ یعنې د مانځه نه، د روجو نه، خاون سره د ملاقات نه، لا صبر کوئ. ها چې کله تاسو ته پته ولګېده او زنانه ته پخپله پته لګي چې زه پاکه شو، کله بې سپینې اوبرای شي او کله وچه شي، نو بیا زنانه ته پته ولګي چې زه سپا شوم، هغې ته پخپله پته لګي. خو د هغه وخته پورې هغه ورته وایي چې صبر به کوئ. نو دا اولنی حال شو. دویم حال دا دی، یو زنانه ده په هغې باندې بیماری راله او بیا پاکه شوه. زنانه باندې بیماری راله او بیا څه شوه؟ پاکه شوه، بالکل یقیني پاکه شوه. د دې طهر او صفائی نه بعد پی بیا زیړوالی او خړوالی راغی، نو دا به هیڅ هم نه شمارلی کیږي. دې وخت کې به دا مونځ هم کوي، روجې به هم نیسي، او خاون ورسره ملاقات هم کولی شي. او په هغې کې باندې دلیل څه دی؟ امام ابو داود حدیث راوړی د ام عطیه رضی الله عنها وی کنا لا نعد الصفره والکدره بعد الطهر شیئا، چې کله به موږ وی پاکی شو، ام عطیه وی نو د پاکوالي نه بعد زیړوالي او خړوالي له به موږ اعتبار نه ورکوو. دریم حال دا دی، یعنی دې خور دا سوال کړی دی چې کله کله په ما بالکل وینه رانشي، خو د حیض په ورځو کې زیړوالی او خړوالی راځي. راجح قول دلته دا دی چې د حیض په ورځو کې چې دا زیړوالی او خړوالی راځي، اگر که وینه ورسره نه وي، دا هم حیض شمارلی کیږي، ځکه چې دا ورځې د څه دي؟ ورزی ده حیز دی. او ده جمهور العلماء قول ده، بلکه بعض خلافه دی بانی اجماع را نقل کرده ده علماء. نیو زنانه ده پاگه بانی طول میشوی نرانه لا،
خو داغي چې کومي ورزي داغي ته معلومي دي پاک ورزو کې زړواله راغ او خړواله ځکه زړواله او خړواله بسې حسابيږي دا به هيزي حسابيږي والله اعلم.